الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زمونږ خوږو کتونکو قدرمندو مینهوالو، دې وخت کې مونږ په نیک دره کې په مشواني بانډه کې ګرځو او دا ملګري راسره دي. سید شاه صاحب دی، شیرګل صاحب دی، مخکې جګم دی دا فاروق صاحب دی، هغه ماسټر صاحب دی، او راغلي یو ګرځو چکر وهو. ډېر ښایسته موسم دی، اوس خیجو برعکسته پیدل ګرځو. زمونږ دا کله چې دی دا لږ داسې دی چې بس دی کې پیاده ګرځېدل چې کوم دی نو دا یو لوی غنیمت دی. لرګي د دې جل ژیړ لرګي دی ته مونږ کوری وایو، او دا ښکلې دانې هم کوي. دا دغسې چې دی کاوه اوس کې هغه هم ډېره ښي، یو پکې ماڼو وته وي، دا ماڼو کاوه ډېره زبردست دی. دا سپیرکی ده، دې ته سپیرکی وي. د عمرونو تبه چې یو سړی وي زما وجود کې تبه نه راوځي. دا سپیرکی نه دي، د عمرونو تبه دا راوباسي. دا راوشو کوه، راشه یو څو دانې وخوره. دا به د شپې نه خوشته. چې د چا دومره تبه وي که نه جړو حتمیږي نه، د شپې نه به دا خوشتۍ اوبو کې سهار به پناه رس کي. دا سپیرکی تبه به د جړ لرې وځي. مینهوالو اسمان ته ختلي وو. صدیق الرحمنه اسمان ته ختلي، یخ به شي. اوس خو دی هغه دی شاته را روان دی. د کاشا خان نه روان دی. باقاعده دا خپل دغه چې کوم دی شاه صاحب ته ورکوم چې دې تا ته د علاقه وښي. شاه صاحب دا ترلاسه کړه. ما وی چې ته به دا وې، زما د تا نه هم دا امید و. دا والا لکه پاروکا شې دې نور ګرځاوه. مینهوالو اسمان ته راختلي یو. اسمان ته راختلي یو. اسې زمونږ د ساګانې به پکې سم پرشا کوي. ها په دې دغه کې وایس کې د پاسه بې بیا ډبنګ هم کوي. مینهوالو اسمان ته راختلي. دا نه ده هغري په مخ پورې غرم داسې به پره خېژو. سعید روان دی لکه دا مار دا دی که نه داسې جلل دې کې به نور هم بوټي ښه مزېدار لکه دا اوس ماله شې
شيرقول يوراك ولا وش اسم؟ هو داش يقول لك ميدا غالي؟ تريخواني يقول لك كم ماجر تقول لي مزيدار؟ مخيطة كده جبادي نوي داس بيركي جو خرنو بيا خي شير بولا لا بالكل بادم ختم التبا ختم دو برونو دا كوري دا كوري كنا مالا دا دا كوري دا ني تاروكي دا تاروكي هم كوري دا وغاني شيني بكي دا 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 رسا بوٹي دي خان یہ کس کا بوٹي ہے خوبانی میو بوٹی بگی دغه دغه بگی انزر دی او دا دغه ما ته سم زيتون نه خاري بوٹی داس دا جنگلی کنا دی بنه کای نه دغه یی دغه کلمو کې بیا وفین ما ته شرګل وی ز کلم کوم ما له چل راځي دغه کلمو نه دی دا اوس کې لکه جنگل کې وی بیا په چل کې نه برابر کی تر غلی تر هی تر دور بوټی دا کوم لیکتر روان دی لیکتر روان دی ماشاءالله جوار خان ها کنه څنګه خپل جوار دی پایو کی ډیر زیا خستا نیوالو جوار کی جوار کی نیوال له پما ته ما دې ما اندا ایو کاکا دغه کری کنه وی درومه